د شر ګلوبل تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. د سیمې نړۍ او هیواد خبرونو درته ښه راغلاس وایم. خو په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت یو کلنی لاسته راوړنې د دې وزارت مسؤلین وایي تیر کال نږدې 2 میلیونه افغان کډوال خپل هیواد ته راستانه شوي. د نیمروز ولایت د علماو شورا له غړو سره د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال لیدنه. د علماو شورا غړي وایي چې د نیمروز خلک په هر حالت کې د اسلامي عمارت څخه اطاعت او ملاتړ کوي. ننګرهار کې د طوفان ځپلو کورنیو وضعیت په دې ولایت کې زیانمن شوي کورنۍ وایي د ځاني زیانونو تر څنګ یې کورونه کرنیزه ځمکې ویجاړې شوي او ګڼ مالي زیانونه ور اوښتي. په ټول هیواد کې د عمومي رخصتۍ اعلان. د کار او ټولنیزو چارو وزارت راتلونکي چهارشنبه په ټول هیواد کې عمومي رخصتي اعلان کړي. او په بهرنیو خبرونو کې واورئ چې نظر پوښتنه ښایي هریس په دریو ایالتونو کې له ترامپ څخه مخکې ده. او دا هم بشپړ خبرونه ویان شمس الرحمن سره ده. د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت وایي تیر یوه کال کې د پاکستان او ایران تر څنګ له نورو هیوادونو 1,999,603 تنه کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د وزارت چارواکي د دې تر څنګ زیاتوي په ایران او پاکستان هیوادونو کې 600 افغان کډوالو ته د حج فریضي ادا کولو زمینه هم برابره شوې ده. سرچینې دغه راز زیاته کړي د راستنیدونکو او کډوالو ستونزو ته د رسېدنې په موخه له 93 همکارو موسسو و ادارو او 14 ښوونیزو بنسټونو سره د همکارۍ تفاهم لیکونه لاسلیک شوي دي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت مسؤلین د یو کلنو لاسته راوړنو د تشریح پروګرام کې وایي په تیر کال کې له ایران، پاکستان او نورو هیوادونو څخه په ټولیز ډول 1,999,000 او 603 تنه کډوال هیواد ته راستنه شوي دي. مسؤلین وایي له دې جملې 288,000 او 321 داخلي بېځایه شویو او راستنه شویو کورنیو سره نغدي او غیر نغدي مرستې شوي او 690,000 او 293 راستنه شوي کورنۍ د هغوی اړوندو سیمو ته لیږدول شوي دي. اولکه 288,321 راستنیدونکي او په داخل د هیواد کې بېځایه شوي کورنیو ته د همکارو موسسو په همغږۍ سره نغدي، خوراکي او غیر خوراکي توکي په مختلفو برخو کې ورسره مرسته شوې ده او په ښه اطمینان او په اخلاص سره خپلو هیوادوالو ته د مرستې رسېدلې دي. د چارواکو د معلوماتو له مخې په تیر کې د کډوالو چارو وزارت په هڅو 15,568 تنه افغان کډوال د ترکیې او پاکستان هیوادونو له زندانونو څخه آزاد او هیواد ته رالیږدول شوي او 4,000 افغان کډوال چې په ایران کې د بېلابېلو جرمونو په تور نیول شوي وو هیواد ته رالیږدول شوي دي. د دې تر څنګ د مهاجرونو وزارت په هماهنګي د نورو ادارو سره په تیر یو کال کې په دې توانېدلی دی چې تقریبا 15,568 افغان وګړي چې په پاکستان او ترکیې هیوادونو کې د مختلفو حالاتو له وجې نه بندیان وو د مهاجرینو او همدارنګه ورسره په څنګ کې د بهرنیو چارو قدرمن وزارت په دې توانېدلی په ګډو هڅو سره چې له بندیخانو څخه آزاد شوي دي او خپل هیواد ته راستنېدنه او ورسره د بیړنیو مرستو ترتیب هم شوی دی خپل هیواد ته راغلي دي. چارواکي د دې تر څنګ زیاتوي په ایران او پاکستان هیوادونو کې 600 افغان کډوالو ته د حج فرضي ادا کولو زمینه هم برابره شوې ده. د مهاجرینو وزارت په دې باندې الحمدلله توانېدلی دی چې تیر کال د مهاجرینو چې په ګاونډیو هیوادونو یا په نورو هیوادونو کې میشت دي د حج د مبارکې فرضي ادا کولو لپاره چې څونکې دی په مخکنیو کلونو کې محروم و له دې نه مهاجرونو وزارت وتوانېدو چې تیر کال تقریبا د 600 وګړو مهاجرینو په تعداد باندې د پاکستان او د ایران او د نورو هیوادونو څخه د حج د مبارکې فریضي ادا کولو په موخه باندې سعودي عربستان ته لیږلي دي. د هغوی په وینا د کډوالو د دایمي میشتیدنې په موخه 43 ښارګوټي تصفیه او اړینې اسانتیاوې پکې برابرې شوي. د مهاجرونو وزارت د راستنیدونکو مهاجرونو لپاره د راستنیدو په دروازو کې خپل هیواد ته موقت میشتغالي
جوړ کړي او ترتیب کړي دي. البته د لکه څنګه چې معین صاحب محترم ورته اشاره وکوله، د اسلامي امارت د نورو همکارو ادارو او وزارتونو تر څنګ مشغالې جوړ شوي دي چې په هغې مشتغالو کې د رسنیدنې نه وروسته متصل د ژوند ټولې اسانتیاوې الحمدلله لکه خواړه، صحي اوبه، د څښاک اوبه او همدا قسم ګرځندویه کلینیکونه د صحت په برخه کې، مسجدونه د الله تعالی د عبادت لپاره، او ورسره د اتصالات او د خپلو کورنیو د نورو غړو د خپلوانو سره د اتصالاتو برخه کې وړیا سیم کارتونه، او دې تر څنګ ورته نورې د ژوند ټول اړتیاوې او ضرورتونه ورته مهیا شوي دي. یادو مسؤلینو همدار زیاته کړه د رسنیدونکو او کډوالو ستونزو ته د رسیدنې په موخه له درې نوي همکارو موسسو و ادارو او سوالس خونیز بنسټونو سره د همکارۍ تفاهم لیکونه لاسلیک شوي دي. د مختلفو پوهنتونونو سره، د مختلفو تعلیمو ادارو سره، د مشرانو سره وخت په وخت ناستې وکوي، او الحمدلله چې د مختلفو ادارو له خوا نه هم ورته پوره ډاډ او اطمینان ورکړل شوی دی، او په عملي میدان کې د مهاجرینو، راستنو شویو مهاجرینو اولادونو ته د تعلیم او د تربیې زمینه برابره کړې ده. د وزارت د معلوماتو پر بنسټ د کډوالو او راستنیدونکو ستونزو ته رسیدنه په داوطلبانه ډول هیواد ته د افغان کډوالو د راستنیدو زمینه برابرول، د ظرفیت لوړونې پروګرامونه په لاره چول، د کډوالو خارګوټو کې د اړینو اسانتیاوو برابرول او د کډوالو حقوقي ستونزو ته رسیدنه په روان کې د دغه وزارت له مهمو لومړیتوبونو څخه دي. د نیمروز ولایت د علماو شورا غړي وایي د نیمروز خلک په هر حالت کې د اسلامي امارت څخه اطاعت او ملاتړ کوي. یادو غړو دا څرګندونې د ریاست الوزرا له اقتصادي مرستیال سره په لیدنه کې کړي او همداشان یې یو شمیر ستونزې ورسره شریکې کړي دي. ملا عبدالغني برادر اخوند بیا خپلو خبرو کې ویلي چې له څه باندې څلور لسیزو وروسته د هیواد د آبادۍ فرصت برابر شوی، خو ډېرې ستونزې په میراث راپاتې دي چې ټولو ته رسیدنه وخت او امکاناتو ته اړتیا لري. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر خوند د نیمروز ولایت د علماو شورا له غړو سره لیدنه کړې او د هغوی ستونزې اوریدلې دي. د اسلامي امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت وایي یادو غړو د نیمروز مرکز زرنج سربیره لری پرتو ولسوالیو ته د برېښنا رسول، د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی، په زرنج کې د مخابراتي شبکو تقویه او لری پرتو سیمو ته د مخابراتي شبکو پراختیا، د کرنې لپاره د ضرورت وړ اوبو برابرول او سرحدي ستونزو ته د رسیدنې تر څنګ ځینې نورې ستونزې له ملا عبدالغني برادر خون سره شریکې کړې. د نیمروز علماو شورا غړو دغه راضیته کړې چې د نیمروز خلک په هر حالت کې د اسلامي امارت څخه اطاعت او ملاتړ کوي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند پرون داسې مهال چې د بهرنیو چارو، مخابراتو او اوبو انرژي وزارتونو محترمو وزیر صاحبانو او د برېښنا شرکت رئیس هم حضور درلودی، د نیمروز ولایت د علماو شورا له غړو سره وکتل. په دې کتنه کې راغلو علماو د نیمروز ولایت د خلکو یو شمېر ستونزې او غوښتنې د ریاست الوزرا له اقتصادي مرستیال سره شریکې کړې. دوی د زرنج په شمول په بېلابېلو ولسوالیو کې د خلکو ته د څښاک د پاکو اوبو برابرولو، مخابراتي شبکو فعالیت او درز د برېښنا رسولو او زراعت او نورو برخو کې د یادو سیمو مشکلات او ستونزې شریکې کړې، او د افغانستان اسلامي امارت له مسؤلینو یې وغوښتل چې په دې برخه کې ځانګړې توجه وکړي. په دې لیدنه کې اقتصادي مرستیال وویل اوس مهال په هیواد کې په بېلابېلو سکتورونو کې پروژې پیل او د پخوا په پرتله هیوادوالو ته د ژوند ډېرې اسانتیاوې برابرې شوې دي. د اخوند په خبره څه باندې څلورو لسیزو وروسته د هیواد د آبادۍ فرصت برابر شوی، خو ډېرې ستونزې په میراث راپاتې دي چې ټولو ته رسیدنه وخت او امکاناتو ته اړتیا لري. د هغه پر وینا اسلامي امارت له خپلو هیوادوالو سره ژمنه کوي چې د دوی لومړیتوبونو ته په کتو به په تدریج سره ټولې ستونزې حل شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال راغلو علماو ته د هرکلی تر څنګ دوی ته وویل چې د افغانستان اسلامي امارت په لومړیتوبونو ته په کتو غواړي د خلکو ستونزو ته په تدریجي توګه رسیدنه وکړي. د علماو یادې شریکې شوې ستونزې اړوندو ارګانونو ته راجع کړي او له هغوی وغوښتل چې په دې اړه لازم اقدامات ترسره کړي. د اسلامي امارت مرستیال ویان څرګندوي چې د نیمروز ولایت علماو شورا د غړو له لورې شریکې شوې ستونزې اړوندو وزارتونو او ادارو ته راجې شوې،
او له هغوی څخه وغوښتل شول چې د شته امکاناتو څخه پر استفادې دي یا د ستونزو ته رسیدګي وکړي. په دې ناسته کې د اقتصادي مرستیال سربیره د بهرنیو چارو، د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ، د اوبو انرژۍ سرپرست وزیرانو او د بریښنا شرکت رئیس هم ګډون درلود. په ننګرهار ولایت کې طوفان ځپلي کورنۍ د ورانو شویو مینو جوړول غواړي. زیانمن شوي کورنۍ وایي د ځاني زیانو تر څنګ یې کورونه، کرنیزې ځمکې ویجاړې شوي او ګڼ مالي زیانونه ور اوښتي دي. په همدې حال کې بیا د مرکزي او ولایتي سوداګرۍ خونو په همکارۍ د یو خصوصي شرکت له لورې 400 زیانمنو شویو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د دغه ولایت طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤلین بیا د ویجاړ شویو کورونو د جوړولو ډاډ ورکوي. وروسته او توپانی بارانونو د ننګرهار د سره رود ولسوالۍ ترڅنګ غنی نورې سیمې سختې ځپلې او له 2000 زیات کورونه، زرګونه جریبه کرنیز ځمکه ویجاړه، څاروي مړه کړي او خلکو ته یې د ګڼو مالي زیانونو ترڅنګ ځاني زیانونه هم اړولي دي. توپان ځپلې کورنۍ له دوی سره د بېلابېل ډول مرستو د ترسره کېدو مننه کوي او له حکومت غواړي چې د ویجاړو شویو کورونو په بیا رغونه کې د ورسره مرسته وکړي. مونږ کور لیدلی ده، برنډه، دیوال، دیش مېده دیوال لیدلی. مونږ ته یو بنیادي کار پکار دی. مونږ کورونه غورځېدلي، فصلونه هم خراب شوي. ډېرې نورې عامې ضرور دي، دا سیلابونه د ځمکې وړي، کورونه وړي، دغه ضرور دي. او بس دغه مرستې وشي، مهربان بنیادي مونږ سره دا کومکونه شوی دی. ډېر مهربانیان دي خلکو مونږ سره دا فکرې کړی دی. په همدې حال کې بیا د مرکز او د دغه ولایت د سوداګرۍ خونو په ګډه همکارۍ د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ریاست په مرسته په دغه ولایت کې یو خصوصي شرکت د 450 پلو کورنیو سره د 3 کلمه خوراکي توکو مرسته وکړه. 400 کسانو ته دغه مواد چې 3 کلمه دي، دغه ټول کورنۍ ته توزیع کیږي او تورکول کیږي. د دې لیست منظم د زده حوادثو سره دی او د ولایت د مقام پکې خبر دی. مونږ مننه کوو د ننګرهار د اتاق د ولایت د مقام نه چې مونږ سره همکاري وکړه. د ننګرهار د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤلین بیا وایي حکومت د دغه طوفان ځپلو کورنیو د کورونو د رغونې پلان لري چې ډېر ژر به یې د جوړونې چارې پیل کړي. خوشا 2000 خو کورونه زیانمن شوي دي او انشاءالله دوی ته مونږ اطمینان ورکوو چې مونږ تصمیم نیولی دی کوم کورونه چې نجات شوي دي انشاءالله زر پر زر مونږ کار په شروع کوو، هغه کورونه چې نجات شوي بیرته پورته رو. هیره دی نوی چې تیر توپانی باران کې 450 تنه مړه او له 400 زیات ټپیان شول، چې ډیری مرګ ژوبله د دغه ولایت د سره رود ولسوالۍ په بیلابیلو سیمو کې خلکو ته اوښتی ده. ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو، د هم سونور لنډ خبرونه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د بیزای شو فلسطینی وګړو پر مدرسه د اسرایلی ځواکونو برید پکله کغندلای. دغه وزارت ویان عبدالقهار بلخی پر ایکس ټولنیزه شبکه لیکلی د بهرنیو چارو وزارت د غزه په مرکز الدرج کې د بیزای شو فلسطینی وګړو پر مدرسه د اسرایلی ځواکونو برید چې لامل یې لسلو زیات کسان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي په تر ټولو کلکو ټکو غندي. سرچینې زیاته کړې اسلامي امارت یو ځل بیا د فلسطینی وګړو د نسل وژنې مخنیوي لپاره د نړیوالو او سیمه ییزو عملی اقداماتو غوښتنه کړې ده. د کورنیو چارو وزارت ویلي د دې وزارت د نشه توکو سره د مبارزې مرستیال لوی پاسوال ملا عبدالحق همکار په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان له مسؤلینو افغانستان کې د نشه توکو د تقاضا کمولو، رواني روغتیا او غیر ساري ناروغیو څانګې مشر ډاکټر منول دلارا او د یاد سازمان د نشه توکو د تقاضا کمولو او رواني روغتیا څانګې له مشر ډاکټر علي رضا نوروزی سره لیدنه کړې. یاد وزارت زیاته کړې په دې لیدنه کې همکار یادو استازو په ټولو ولایتونو او پلازمینه کابل کې د بیکوره روغدو د راټولولو، درملنې او ملاتړ په هکله معلومات ورکړي او په یاده برخه کې د نشه توکو سره د مبارزې معینیت لاسته راوړنې له دوی سره شریکې کړي دي. د روغتیا نړیوال سازمان استازو د معینیت د فعالیتونو د ستاینې تر څنګ په یادو برخو کې د همکاریو د پراختیا ژمنه کړې ده.
مالی وزارت ویلی د روان سوار لسوادریم لمریز مالی کال د چنګاخ میاش په ګمرکونو کې د تر سره شو چارو د تخنیکی ارزونی په موخه ناسته د مالی وزارت د ګمرکونو لوی رئیس په مشرۍ پر لیکا او حضوري باندې تر سره شوی. یاد وزارت زیاته کړي په دغه غونډه کې د روان کال په چنګاخ میاش کې په ګمرکونو کې د تر سره شو فعالیتونو ټولیز راپور وړاندې شوی. په یاده موده کې د عوایدو د راټولولو د هیواد په ګمرکونو کې د تر سره شوی سوداګرۍ د وارداتي توکو د ګمرکي ارزښت او د سوداګریزو محمولو د شمیر او ثبت شوي وزن په اړه بشپړ معلومات وړاندې شوي، چې له مخې یې د تیر کال د همدې مودې په پرتله د ګمرکونو چارې 30% مثبت ښودل شوي دي. د ګمرکونو د رهبرۍ له لورې ولایتي ګمرکونو مسؤلینو ته د ستونزو د حل ډاډ ورکړ شوی او ورسره اړینې سپارښتنې هم شریکې شوي دي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت راتلونکي چهارشنبه په ټول هیواد کې عمومي رخصتي اعلان کړي. یاد وزارت په یو خبره کړي خبر پاڼه کې ویلي چې د زمري څلرویشتمه د اسلامي امارت مشر د حکم له مخې د امریکا او متحدینو یې پر وړاندې د اسلامي امارت د بریا په مناسبت عمومي رخصتي ده. دا ورځ پر افغانستان د اسلامي امارت د بیا واکمنۍ له درېمې کلیزې سره برابره ده. د قانونو او پټرولیم وزارت سرپرست هدایت الله بدری د خپلو ولایتي سفرونو په لړ کې د هلمند ولایت له هجاري او نجاري کارخونې لیدنه وکړه. د قانونو او پټرولیم وزارت د خبر پاڼې له مخې هدایت الله بدری په خپل سفر کې د یادې کارخونې مسؤلانو ته د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د پروسس لپاره ځانګړې لارښوونې کړي او په کور دننه یې د بشپړ پروسس په اړه ټینګار وکړ. ویل کېږي د یادې کارخونې مسؤلانو د دې وزارت سرپرست ته ډاډ ورکړ چې خپلې چارې به په پوره روڼتیا او سمه توګه ترسره کوي او همداراز یې راتلونکي کې هیوادوالو ته د کاري فرصتونو له رامنځته کولو ډاډ څرګند کړ. د ننګرهار ولایت د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي امنیتي ځواکونو په دې ولایت کې یو تن د جلکارۍ په تور نیولی دی. د امنیه قمندانۍ ویان مولوي عبدالبصیر زابلی وایي یاد کس د جلال آباد ښار د لومړۍ امنیتي حوزې اړوند سیمه کې نیولی. زابلی وایي نوموړي کس سره یې 3 د جعلي ټاپې، 15 د جعلي د پاسپورټ کتابچې، 40 جعلي مختلفې تذکرې، 4 د استخباراتو جعلي کارتونه، 1 سکرین، 1 لیپټاپ، 2 هارډ ډیسکونه او 1 خارج ته د 2 جعلي دوسیې هم نیولې. د قمندانۍ ویان زیاته کړې نیول شوي کس خپل جرم اعتراف کړی چې اوس مهال تر پښتنو لاندې دی او وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د ننګرهار ولایت د رسنیو مرکز وایي د دې ولایت کانال شرکت کابل کې د زیتون تیلو، اچارو او نورو تولیداتو د پلور او بازار موندنې لپاره یو ستره نمایندګي پرانیسته. د رسنیو مرکز وایي دغه نوې نمایندګي د کابل حضوري چمن سره تړلې 16 ناحیې په سیمه کې موقعیت لري. په دې اړه جوړو شو مراسمو کې د کرنې وزارت د کرنې مالداري مرستیال ویل حسیدا ده چې د هیواد دننه په نورو ولایتونو او د هیواد بهر د خپلو تولیداتو پلور او بازار موندنې ته زمینه برابره کړي تر څو تولیدات یې نړیوال بازار ومومي او اقتصادي وضعیت لا ښه شي. د خبرونو دوام. کونړ کې د مور په شیدو د ماشوم تغذیه نړیوال ورځ ولمانځل شوه. یاد لمانځغونډه کې د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو سربیره روغتیا پالانو او د یو شمیر ادارو مشرانو برخه لرله. مسؤلینو ویل د مور شیدې د ماشوم لپاره ښه غذا ده او د مور او ماشوم په روغتیا کې مهم رول لري. دوی له میندو او پلرونو وغوښتل چې خپل ماشومان د مور په شیدو تغذیه او تر 2.5 کلونو شیدې ورکړي. زموږ همکار پرویز مومن پرې له کونړه راپور لري چې په ګډه به یې سره واورو. د مور په شیدو د ماشوم تغذیه نړیواله ورځ دا ورځ دلته د کونړ د عامې روغتیا ریاست د لورې ولمانځل شوه. په دې مراسمو کې د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو، روغتیا پالانو او د یو شمیر ادارو مسؤلینو هم برخه اخیستې وه. د کونړ د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي د دغه ورځې د لمانځلو یې موخه دا ده چې میندې ماشومانو ته په کافي اندازه شیدې پر خپل وخت ورکړي. هغوی همداراز د روغتیایي کارکوونکو څخه وغوښتل چې د مور د شیدو په هکله میندو ته هر اړخیز معلومات وړاندې کړي. د عامې روغتیا محترم وزارت د پالیسۍ له مخې بعضې ملي او بین المللي ورځې لمانځل کېږي. په همدغه اساس د مور په شیدو باندې د ماشوم تغذیه چې دغه نورو ورځو ته یو ورځ ورکولی شوې ده دا ډېر مهم ده. دې ته پوره یو هفته په نظر کې نیول شوې. په همدغه اساس باندې مو د کونړ ولایت د اسد آباد ولایتي روغتون د غونډو په تالار کې نن ورځ دغه اونۍ ولمانځله. هدف مو د دې لارې دا ده چې څنګه وکولی شو چې خلک په دې باندې پوه کړو چې څنګه میندې خپل ماشوم په خپلو شیدو باندې تغذیه کوي. هغه میندې خویندې چې روغتیایي مراکزو ته مراجعه کوي خپل سټاف ته مو سپارښتنه همدغه وه چې په دغه برخه کې د خلکو د عامه آګاهۍ لوړولو لپاره موږ سره کار وکړي. د
روغتیا پالان وویل تر نورو خوړو ماشوم ته د مور شیدې ډېرې ګټورې دي. دوی زیاته کړه ماشوم ته د شیدو ورکړه په سم ډول مور او ماشوم دواړو ته ګټه کوي چې له مخې ماشوم تغذیه کیږي او مور د ډېرې ناروغۍ ورڅخه ژغورل کیږي. همدارنګه علاوه له دې نه چې د مور شیدې ماشوم ته ګټه لري مور ته هم ډېر زیات فواید لري. چې له ډلې د دویم نوع شکر مخنیوی په برخه کې اړین دي، د چاقوالي د مخنیوي په برخه کې اړین دي. هغه میندې چې مور ته خپلې شیدې ورکوي نو هغه چې دي هغه د تخمدانونو او د سیډیو د سرطان نه په امان کې دي او د دې په مخنیوي کې د حده زیات مرسته کوي. نو دا اړینه ده چې زموږ په ټولو کلینیکونو کې خصوصا په اسدآباد ولایتي روغتون کې هغه کارمند هغه څوک چې مراجعه کوي باید دغه میسیج ورته په واجب ډول باندې ورسول شي. په ورته مهال کې روغتیا پالانو وویل د مور د شیدو په ګټو یې په ټولو روغتیایي مراکزو کې یو شمېر کارکوونکي هم ګمارلي تر څو په دغه اړه میندو ته هر اړخیز معلومات وړاندې کړي چې دغه لړۍ په دوامداره توګه روانه ده. څنګه تاسو ته بهتر معلومه چې هلیټ ټیټو اداره کنړ کې صحي خدمات او تطبیق مسؤلیت لري او په ټولو روغتیایي مراکزو کې د مور د شیدو د تقویې په خاطر باندې ځانګړی ښځینه پرسونل استخدام کړی دی او د دغې د مور د شیدو د پروسې د پیاوړي کېدو او غښتلي کېدو د عامه آګاهۍ او د خلکو د اسانو په تغیرولو کې همدغه پرسونل آګاه شوی دی او هغې په روزمره شکل خپل مراجعین ته صحیح تبلیغات ورکوي او هغه ستونزې چې د مور د شیدو په اړه موجودې وي د هغې په مخنیوي کې هر اړخیزه همکاري او سپارښتنې کوي. د مور په شیدو د ماشوم تغذیه نړیواله ورځ نه یوازې کنړ د هیواد سربیره په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي. پرویز مومند، شرق راډیو تلویزیون، اسدآباد. درنو لیدونکو او اوریدونکو دا وو کورنی خبرونه. بهرنی خبرونه هم لرو خو لاندې دمه ورسته ملتیا مو وکړي. یوی نظر پوښتنې له مخې د امریکا د ولسمشر مرستیال او د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره ډیموکرات کاندید کامل هرس په درې ایالتونو کې د جمهوري غوښتونکو د کاندید ډونالډ ټرمپ څخه مخکې ده. د احتمالي رای ورکوونکو نظر پوښتنه چې نیویارک ټایمز له خوا تر سره شوې ښیي چې په میشیګان، پنسلوانیا او ویسکانسن کې کامل هرس یا له ټرمپ سره مساوي ده یا ترې مخکې ده. دا درې ګڼ میشتي ایالتونه د امریکا ټاکنو کې د بریا لپاره مهم ګڼل کیږي. د امریکا ولسمشرۍ ټاکنې به د نومبر میاشت 15 نیټه ترسره شي. اوکراینی چارواکي وایي اوکراینی ځواکونو په تور سمندرګي کې د روسي د غاز یو زیرمه په نخښه کړی ده. د اوکراین د سمندري ځواکونو وین ویل چې د اوکراین سمندري ځواکونو په تور سمندرګي کې د روسي د غازو د استخراج په خواني زیرمه باندې بریټ کړی او ځانې ور اړولې ده. هغه ویلي روسي ځواکونو له دې ځای په جی پی ایس یا لر پلټون کې سیستمونو کې تیروتنه کړې سود ملکی کښتیو حرکت له خطر سره مخامخ کړي. دا معلومات په خپلواکه توګه تایید وړ نه دي او نه هم مسکو له تر اوسه په دې اړه تفصیل کړی ده. نړیوالو رسنیو د امریکایي پوځي چارواکو له قوله خبر ورکړی چې سوریه په شمال ختیځ کې جمعې د ورځې برید کې یو شمېر امریکایي پوځیان ټپیان شوي دي. پوځي سرچینو ویلي چې برید کې پوځي اډې ته هم مالي زیانونه اوښتي دي. دغه بریدونه په داسې مهال ترسره کیږي چې سوریه د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا امریکا څخه غوښتي چې خاورې پرېږدي او سوریه کې اشغال پای ته ورسوي. نوموړیو کې د پنټاګون یو چارواکي الجزیرې ته ویلي چې برید کې چاته زیان نه دی اوښتی. بیا هم خره لازه ته وایم او سم ساسې پام راړو سپورتی خبرونه ته. د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست اړوند د بدمنتون ملي فدراسیون په همغږۍ د روسیې هیواد د بدمنتون درې ورزشکاران او یو روزونکی د تلولۍ سیالیو لپاره د کابل ښار ته راورسېدل چې څلور ورځې به افغانستان کې وي. د هیواد د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست اړوند د بدمنتون ملي فدراسیون د تلولۍ سیالیو کې له افغانستان، پاکستان او د روسیې هیوادونو څلورویشت ورزشکارانو ګډون کوي چې سبا به د یاد ریاست په 2500 کسیز جمنازیوم کې پیل شي او درې ورځې به دوام وکړي. په دغو اتلولۍ جام سیالیو کې به نوي ځوانان او لوی ورزشکاران یو له بل سره سیالي وکړي.
د افغانستان د آی ټی ایف تکواندو ملي فدراسیون دوه تنو ملي لوبغاړو علي اکبر په 25 کیلوګرام او سمیر رحماني په 15 کیلوګرام وزن کې د آسیا تلولۍ کپ سیالیو په جریان کې خپل چینایي سیالانو ته په ماتې ورکولو سره لومړی مقام او د سرو زرو مډالونه وګټل. د آسیا تلولۍ کپ سیالۍ د مرکزي آسیا د 15 هیوادونو د ورزشکارانو ترمنځ له دوو ورځو را په دې خوا د چین هیواد په اونان ښار کې پیل شو چې ګډون کوونکي ورزشکاران پکې د آسیا تلولۍ کپ د ګټلو په موخه سیالۍ ترسره کوي. په دغو سیالیو کې له افغانستان څخه دوه ورزشکارانو او یو د لوبډلې رئیس ګډون کړی چې د هیواد بل استازی تیره ورځ خپل چینایي سیال ته په ماتې ورکولو سره لومړی مقام او د سرو زرو مډال ترلاسه کړی و. شپږیزه کرکټ لیګ نهم پړاو سیالیو لپاره د چمتووالي په موخه د بوس ساتونکو لوبډلې خپل تمرینات ترسره کړل. تېره ورځ بیا د سپین غر پړانګانو لوبډلې ښه چمتووالي په موخه خپل تمرینات ترسره کړل. د یادونې وړ ده چې په یاد لیګ کې 15 لوبډلې ګډون کوي چې دغه سترې سیالۍ به د راتلونکې دوشنبې په ورځ د ملینو نسکلنو نه کم عمره او کورني کرکټ پیاوړو لوبغاړو په شتون کې په کابل کرکټ لوبغالي کې پیل شي. ډېرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د دې مهال خبرونه تربیه خیچاری لویالامو مالشه.